ભાઈ કશો દે માસ્ક લસ માસ્ક કોલે ખર્ચ કરી બીરા કરી બીરા કુર કે કાર કોલે સુ મિસ્ટી લા મે અન કાબુલ કે રેઓ આવ જા જો ખર્ચો માર આ મસ્જિદ પે કો આવ કુ કિરાય ઓર હા મજદૂરી પે કાય કુર કરાય સોદા 5000 5000 આવ કુર ખર્ચ મરશ સુ વર કદે મેસ્ટ 100 રૂપિયા પેદા કાય 400 મે આ હા چاسو ما شهر سوئی افغانستان تا ولی نزی افغانستان تا انت مزدوری نشتی نه افغانستان کم کارون مرون سایی دیوز کنا مور می نزی ها؟ مور می نزی مور دیوی چه پاکستان کی پاتی که کما روز کسو رو پیدا پیدا کئی سکول ازم سکول ابا چرا شد دس سکول سو پوری وای یوی پوری یوی بچه پرستا سکولی کرا لرا شي دا ماسکو نه خرڅای ها دا راته وایا چې د سکول نه بعد به 100 روپے پیدا کړو ورځ کې دونیم سو روپے بس ته پورته وېسي به تاسو گزارا به کی ګلتا لار دې څه کار کوي لار دې څه کار کوي لاسګاډ چلی دلته دی پاکستان کې که افغانستان کې افغانستان کې افغانستان کې تاسو افغانیان یې افغانستان نه راغلي گرانی ڈیرا زیادہ رہا اور ملک حالات چکم دی وسط رضا خرابی گی زتا سو ٹولتا پیغام رکھو ماں چی برائے مہربانی بچا چی سمر ہم وسط کی گی آغا خپل پل محلہ کی خپل پا علاقوں کی چی سمر ہم غریبانان خلق کی دوی سرا مرست کوئی چونکہ گرانی ڈیرا زیادہ رہا اور اللہ بن بھروسہ ساتھ ان شاء اللہ اللہ پاک رحم کی اللہ پاک عمل کی حالت کی وزن دیا صحیح کی دائے واضح نہ معشوم نہ دے بلکہ لکن معشومان دا سے نور ہوں دی اور دن علاوہ ما جی کم جدی دی انو پہ خور کی ما دیر شے زیون دلہ سیدی دی چھے زنانہ ہم باہر خیرات وقت رفع راوت دی یا خیرات باڑی یا بالپنونہ چکم دینو پلاس کی گرزیں خرسیں دیر لپاره چې صدقې ډېرې پیسې را پیدا کړم او کور ته وچلو دا ماشوم را سره دی ټیوز ریټیل کې زما ماسک ته خو ضرورت نشته دی خو بهرحال د دې پیغام رسولو لپاره زه دې ماشوم هم هیلپ کوم تاسو ته هم دا پیغام رکوم چې خپل په محله کې د غریبانانو ډېر زیات مدد کوي شکریہ